د نړۍ هیوادونه د نړۍ هیوادونه یو معلوماتي او په زړه پورې خبرونه د نړۍ هیوادونه تاسو له نړۍ سره آشنا کوي. دغه خبرونه تاسو د نړۍ د جغرافیوي، تاریخي، سیاسي، اقتصادي او فرهنګي بهیر خبرونه. واړه چې د نړۍ په اړه معلومات ترلاسه کړئ نو د ننګرهار ملي رادیو څخه د نړۍ هیوادونه مه هېروئ. دغه خپرونه هر دوشنبه سهار 10 بجې او بیا ځلې سه شنبه مازدیګر 4 بجې اورېدلی شئ. د خپرونې کوربه خاکسار زیب. د ننګرهار د ملي رادیو قدرمن اوریدونکو السلام علیکم. خاکسار احمد زیب ما ډیر خوښ او خوشاله یم چې زل به تاسو په خپل خبرونه د نړۍ د هیوادونو په خبرونه کې له تاسو سره یم. قدرمن اوریدونکو تاسو ته معلومه ده چې په دې خبرونه کې تاسو ته د نړۍ د بیلابیلو هیوادونو باره کې معلومات درکو. ګران اوریدونکو په تیر خبرونه کې تاسو د امریکا د لوی وچې نه د پانامې هیواد په باره کې معلومات اوریدم. په دې تم چې هغه ټول شوي معلومات تاسو د خوښۍ وړ ګرځېدلې وي. په نننۍ خبرونه کې هم تاسو د امریکا د لوی وچې نه د پاراګوای هیواد په باره کې معلومات درکوم. په دې تم چې د خبرونې تر پای سره پاتې شئ. درنه اوردونکو به هم خرغلاس. پاراګوای یو امریکایي هیواد دی چې د نوم لنډیز نښې په انګلیسي ژبه کې فی وای دی. رسمي نوم یې د پاراګوای جمهوریت او نړیوال نوم یې پاراګوای دی او سیمیز نوم یې ریپبلیک پاراګوای دی. ګران دوستانو د هیواد پولی د زنیمه کورا جنوبي نیمه کورا پاراګوای د جنوبي امریکا په منځنۍ برخه کې د برازیل او ارجنټین ترمنځ د لیدیستو لبلد د 4.5 درجو او د جنوبي ارزل بلد د 5.79 درجو ترمنځ موقعیت لري. د پاراګوای هیواد ټول مساحت 4,05,500 کیلومتر مربع دی چې شمال ته بولیا او برازیل، جنوب ته ارجنټین، ختیځ او شمال ختیځ ته برازیل، لیدیست ته ارجنټین موقعیت لري. په وچه کې د پاراګوای د ټولو پولو اوږدوالی 3,000 کیلومتر دی او له اوبو سره هیڅ پوله نه لري، یعنی په وچه چاپیر شوی هیواد دی. د پاراګوای هیواد د مهم غرونو څخه د جنوبي امریکا اوار غرونه دي او هیڅ یادولو وړ غر نه لري او د لوړو څوکو څخه سیرو پیرو څوکي دي چې 842 متره جګوالی لري. پاراګوای هیواد د بیړیو د چلولو وړ سیندونه نه لري ځکه چې دا هیواد په وچه پورې تړل شوی هیواد دی. د پاراګوای سیندونه چې په برازیل کې د ماتیو ګرموسو له جګو غونډیو څخه سرچینه اخلي او ټول 6,000 اوږده بهیږي او د پاراګوای سیند په برازیل کې 1200 واټن څخه ورسره د پاراګوای خاورې ته نوځي او د دې هیواد 800 کیلومتره اوږدوالی په دوه ختیځو او لویدیځو برخو ویشي. دوهم د پیلیکومایو سیند دی چې د پاراګوای په جنوبي سیمو کې چې په بولیا کې د اند غرونو له لړۍ څخه پیل کیږي او په پای کې د پاراګوای له سیند سره یوځای کیږي. او دریمې پارانا دی چې د هیواد په ختیځ کې د برازیل او ګویا د ولایت له غرنیو سیمو څخه سرچینه اخلي او ټول 6,300 کیلومتره اوږد دی. پاراګوای هیواد داسې نور سیندونه هم لري لکه اپام، اکیدابان، خخوی، اگوایی، تبیکوایی، آلا نگرو، سان کارلوس او آلا اوهرود دی چې د دې سیندونو نه د پاراګوای هیواد په زیات اندازه ځمکه خړوبیږي. پاراګوای د جنوبی امریکا په منځنۍ برخه کې په وچه پورې تړلې داسې یو هیواد دی چې د سمندرونو اطلس او ارام له اوبو څخه لرې د برازیل او ارجنټین ترمنځ پروت دی. د پاراګوای پارانا د سیندونو اوبه هغه لارې دي چې هیواد له دوو سترو ګاونډیو هیوادونو سره تړي. پاراګوای سیند له برازیل څخه د پاراګوای په یوه برخه ختیځه پوله او د پلیکومایو سیند د پاراګوای او ارجنټین په ټوله جنوبي برخه باندې بهیږي. پاراګوای هیواد امریکا د لوی وچې له داسې اوارو هیوادونو څخه دی چې هیڅ جیګ غر نه لري او د پاراګوای هیواد ستر سیند دا هیواد په ختیځو لیدیځو برخو ویشي. د پاراګوای ختیځ سیمې د ټول هیواد 40% خاوره چې پاراګوای خلک یې د دې هیواد غرنۍ برخې بولي د برازیل د لیدیځو ځمکو په څنګ کې پرتې دي. د دغې سیمې د یادولو وړ غونډۍ امامبابي، حسوس، ماراکاهو او کاګواسو دي. د غونډۍ د سمندر له سطح څخه د 500 تر 840 مترو جګې دي. د دې هیواد لیدیځې سیمې 80% چې د بولیا او ارجنټین اوار ځمکې ورته رغزیدلې دي دومره اوار دي چې آن سیندونه یې د اړتیا وړ خوړ د نشتوالي له امله طبیعي نشي بهېدلی.
د پاراګوئی هیواد پایتخت د انسینون ښار دی. په دې هیواد کې په یو کیلومتر مربع کې 15.6% خلک، په ښارونو کې 15.2% او په کلیوالي سیمو کې 2.8% اوسیدونکي ژوند کوي. په پاراګوئی هیواد کې د ژوند تمه په منځنۍ توګه 4.9 کاله ده. په نارینه کې 2.15 کاله او په ښځو کې 8.55 کاله ده. په پاراګوئی هیواد کې ښځو په عمر کې 3.3 ماشومان زیږوي. د دې هیواد اوسیدونکو نژاد مستوزیس دی، دیني رومن کاتولیک دی، رسمي ژبه اسپانوي او لیکدود پکې پلاتینی ژبه دی. دا هیواد د داری ویش لپاره په ولسو برخو او په یو ښار باندې ویشل شوی دی. راځو درنو اوریدونکو د خبرونې په دې برخه کې د پاراګوئی هیواد حکومت ته. د پاراګوئی هیواد حکومت جمهور دی. د پاراګوئی لومړی اساسي قانون د ارجنټین او ځینې اروپایي هیوادونو د قوانینو له مخې په کال 1310 کې جوړ شو. دې قانون په لومړي سر کې یوازې 10 مادې درلودې. په تیرو دوو پیړیو کې څو ځلې په 1343، 1340، 1940، 1960 او 1991 کې نوي کتنې شوې دي. د پاراګوئی په اساسي قانون کې وروستي اصلاحات په 1992 کې د جون په 6مه شوې دي. د پاراګوئی هیواد جمهوری سوداګر مرستیال په یو وخت کې د خلکو لخوا د 5 کلو لپاره ټاکل کیږي. د دې هیواد د جمهور رئیس ستیر ټاکنې په 2008 کال کې شوې او راتلونکي ټاکنې په 2013 کال کې ترسره شي. د پاراګوئی هیواد کابینه لس وزیران لري چې ټول د جمهور رئیس په پیشنهاد د دې هیواد د پارلمان لخوا ټاکل کیږي. د پاراګوئی پارلمان دوه جرګې لري. لومړی د مشرانو جرګه چې دا 45 غړي لري او ټول د 5 کلو لپاره کار کوي. دوهمه په دې هیواد کې د منستلانو خونه ده چې دا 80 غړي لري او ټول د مشرانو جرګې د غړو په شان ټاکل کیږي. د پاراګوئی د دواړو جرګو تیر ټاکنې په 2008 کال کې شوې او د دې به هم راتلونکي ټاکنې په 2013 کال کې ترسره شي. په دې هیواد کې رای ورکول عمومي دي او د رای ورکول سن 13 کلن دي. پاراګوئی حقوقي نظام په هغو قوانینو ولاړ دی چې د ارجنټین درون او د فرانسې قوانینو له مخې لیکل شوی دي. د عدالت ستره محکمه د دې هیواد تر ټولو لوړ قضایي ارګان دی چې 9 قاضیان د قاضیانو د شورا او جمهور رئیس لخوا ټاکل کیږي. د پاراګوئی هیواد د خپلواکۍ ورځ 1911 د مئی 14مه له اسپانیا څخه ده. ملي رسوتی د خپلواکۍ ورځ 14مه د مئی ده. د هیواد په یون کې هم غړیتوب لري چې د غړیتوب نیټه 1945 د اکتوبر 14مه ده. د پاراګوئی هیواد ملي بیرغ د درې مساوي په کټوټو څخه جوړ شوی دی چې په اسانۍ سره منځنۍ سپینه او لاندنۍ اسماني شنه ده. د پاراګوئی د ملي بیرغ د سپینو ټوټې په منځنۍ برخه کې یو اداره او د هغې په منځنۍ برخه کې د دې هیواد ملي نښان ځای لري. قدرمنو اوریدونکو، راځو د خپرونې په دې برخه کې د پاراګوئی هیواد اقتصاد ته. د پاراګوئی هیواد اقتصاد د ډیرو راهیسې د کرنې او څارویو د روزنو په عوایدو ولاړ دی. پاراګوئی هیواد په جنوبی امریکا پورې تړلې دغه وړوکی هیواد خو د ودې په حال کې د آزاد بازار اقتصاد لري. په کال 1993 میلادي کې د پاراګوئی د جمهور رئیس په توګه وټاکل شو. د دې هیواد د اقتصادي بیرغونې او پرمختګ لپاره ګړندۍ هلې ځلې پیل کړې. واسموسي د لویدیځو بانکونو له وړاندیز سره سم خصوصي سکتور ته د دولتي شرکتونو د پریښودلو کار پیل کړ. د بودیجې کسر د کموالي لپاره هلې ځلې وکړې. مالي او بانکي اسانتیاوې رامنځته کړې. د کورنیو بهرنیو پانګوالو د هڅولو لپاره یې ګامونه پورته کړل. دولتي تشکیلات یې وړوکي کړل. د ځمکو د بیا ویشلو پلانونه یې جوړ کړل. انفلاسیون یې راکم کړ او د کرنې سکتور تولیداتو د زیاتوالي لپاره یې ماشینونه راوړل او د نړیوالو مرستو یا تمویلي موساتو د پورونو د راجلبولو لپاره له هغوی سره ګټورې خبرې پیل کړې. پاراګوئی هیواد په 1995 کې د ارجنټین، بولیا، برازیل او د یوګوروی په ګډون په سیمه کې د اوبو د لارو د پراختیا په موخه داسې یو ستره پروژه پیل کړه چې په 12 کلونو کې بشپړ شوه او په سیمه کې د ترانسپورتي لګښتونو په کموالي کې ډیره مرسته وکړه. د پاراګوئی نږدې نیمه خلک اوس هم د کرنې په سکتور په کار بوختي او د خلکو د کرنیزو محصولاتو د خرڅلاو په وایدو ژوند کوي. د دې هیواد د صنایع سکتور لا وړوکی او زیاتره د هغې وارداتي مالونو په پروسس بوخت دی چې نیم جوړ شوي پاراګوئی ته واردېږي. پاراګوئی د کاني شتمنیو د لرلو له امله یو نیستمن هیواد دی. اقتصاد پوهان وایي چې د دې هیواد د ځینو کاني موادو را ایستل د لګښتونو د ډېروالي له امله اقتصادي نه ښکاري.
د پاراګوی هیواد اقتصاد په 1995 او 1999 کلونو کې هر کال په منځنۍ توګه 3% وده درلودله. دغه وده په 1999 او 2000 کلونو کې 0 او په 2002 کال کې 2.3% راټیټه شوه. د غوینو د طبک ناروغي په پاسنیو کلونو کې د پاراګوی اقتصاد ته درانه زیانونه واړول. د پاراګوی اقتصاد اوس هم له ډېرو ستونزو سره مخامخ دی. دغه ستونزې د حل لپاره ډېرې کورنۍ او بهرنۍ هڅې غواړي چې نتایج به یې په لنډو مدو کې د پاملرنې وړ وي. ځینې دغه ستونزې د سیاسي ثبات کموالی، رشوت، اداري فساد او اقتصادي بنسټیزو پروژو، ترانسپورت، مخابرات، برېښنا، د برېښنا جوړولو ته لږه پاملرنه، درانه کورنۍ او بهرني پورونه او په وچه پورې د تړلتیا ستر او نه حل کېدونکې ستونزه ده. د پاراګوی هیواد د صنعت څخه خوراکي مواد، بوره، غوړي، چای، غوښه، اوړه، الکولي او غیر الکولي څښاک، استغلاکي مولونه، چرمی جامې، بوټونه، کورني اسباب، عطر، ټوکران، سیګرت، پوستکي، لرګي، لرګین شیان، برېښنا، ساختماني مواد، د تیلو چان، د کاني مواد رستل او ځینې پروسس شوینه. د پاراګوی هیواد 2.3% ځمکه د کرلو وړ ده. د دې هیواد 45.6% ځمکه څړځینو، 10.6% ځنګلونو او 5.6% بیدیو، غرونو، غونډیو، سیندونو، ښارونو او داسېګونو کلیوالي سیمو نیولې ده. په 1999 کې د دې هیواد 600 کیلومتر مربع ځمکه کرل کېدله. د پاراګوی 50% خلک د کار کوت د کرنې په سکتور په کار بوختي او د دې هیواد 15.3% غیر خالص کورنۍ تولید له همدې سکتور څخه لاسته راځي. د پاراګوی دولت په 1963 کې د مځکو داسې اصلاحات پیل کړل چې هدف یې ډیرو بزګرانو ته د غټو ځمکوالو د مځکو ویشل و. په همدغې کلونو کې د پاراګوی دولت د کرنې په سکتور کې ډیره پانګه په کار واچوله او خصوصي سکتور هم دې خواته روبللو. اوس پاراګوی د کرنیزو توکو د تولید له پلوه په ځان بېسا هېواد دی، خو ډېر لږ غنم، میوه، لبنیات له بهر څخه واردوي. لرګي، سویا، جوار، پنبه، غنم، وریجې، ګنی، تیلي دانې، تنباکو، وربشې، قهوه، پسته، میوې، سابه، غوښه، لبنیات او هګۍ د پاراګوی د کرنې څارویو تر ټولو مهم محصولات دي. سره له دې چې پاراګوی د څارویو د روزلو لپاره ډېر پراخه څړځایونه لري، د دې هېواد اقلیمي شرایط او هوا د کرکیل لپاره ډېره ښه نه ارزول کېږي. پاراګوی په کال 2003 کې 8.3 میلیونه غواوې او غوایو، 3.3 میلیونه سرکوزي، 400,000 پسونه، 110,000 وزې او 325,000 اسونه درلودل او هر کال کابو 25,000 ټنه کبان نیسي. د پاراګوی ختیځې برخې په ګڼو ځنګلونو پوښلي دي. دغه سیمې په کال 1990 کې 1.5 میلیونه کیلومتر مربع ځمکه اندازه شوې وه. د پاراګوی په ځنګلونو کې کلکې او نرۍ ونې دواړه پیدا کیږي. د پاراګوی 80% ټول عواید د لرګیو او د لرګي محصولاتو څخه لاسته راځي. د پاراګوی په ځنګلونو کې داسې ونې هم شته چې پاڼې د دواګانو د جوړولو لپاره پکارېږي. پاراګوی هیواد د یادولو وړ کاني مواد نه لري. په دې سکتور کې د استخدام سلواله له یو خوا څخه لږ ده. پاراګوی د اوسپنیو، ډبرو، مسو، مرمرو، ګچ او د مالګو واړه کانونه لري. د پاراګوی هیواد د صادراتو څخه خوراکي مواد، غوښه، غوړي، چای، ژوندي څاروي، قهوه، تنباکو، پنبه، لرګي، کاني ډبرې، چرمی جامې، برېښنا او استخلاقي توکي چې تجارتي شریکان یې برازیل، یوګوراوی، ایټالیا، سویس او ارجنټین او هالند هیوادونه دي. درنورونکو دا ودې ونی د نړۍ د هیوادونو خبرونه په دې تمه چې د پاراګوی هیواد په اړه کوم معلومات ترلاسه کړی وي. کغواړې د خبرونه په خارج او یا په نورو سیمو کې واوري، زموږ د یو پاڼې ادرس ته www.rtaningrahar.com